الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم. وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. صدق الله العظيم. الله فرمي وأعدوا تاس تيارك وأعدوا تاسو تيارك لهم ندي كافر خلاف ما استطعتم سمر جستاسو طاقتوي سمر جستاسو نكيغي ما استطعتم سمر جستاسو استطاعتوي من قوة دا قوتنا من قوة دا قوت ما استطعتم سمر جستاسو وسكيغي من قوة دا طاقتنا ومن رباط الخيل او دا اسونو تياري ومن رباط الخيل ربط تلل تو اصل کی رابطہ ربط تلل امر رباط الخیل او تلل دا اسنو یا دا اسنو تلل امر رباط الخیل او دا اسنو دا تللنا ترہبون بیہی دے دا پارا ترہبون چی تاسو اشڑی بیہی پاغی باندی عدو اللہ دا اللہ دشمن و عدوکم اوستاسو دشمن و آخرین او نور خلق من دونیم دا دینا علاوہ لا تعلمونہم تاسا غین پی جنے الله يعلمهم الله أغيبي جني وما تنفقوا من شيء وما هغس تنفقوا جتاس خرج كوي من شيء دس سيزنا في سبيل الله دا الله بلاركي يوفى إليكم تاس تبا پورا پورا در كليش تاس تبا برابر كليش يوفى وفا پورا كولتو يوفى برابر بكليش إليكم تاس تا وأنتم وتاس لا تظلمون ستاسو نبا كمي اونك ليش وأنتم وتاس لا تظلمون بتاسو بظلم اونك ليش يعني كمي بونك ليش ستاسو وإن جنحوا که دا خلق را ټیټ شو و انجنحو که دا خلق را ټیټ شو دا خلق مائل شو لسلمی صلح تا لسلمی امن تا صلح تا فجنح لها نہ تم اغیتا ٹیٹ شا فجنح لها نہ تم اغیتا مائل شا و توکل علی اللہ و توکل کو پا اللہ انہ بے شکا اللہ هو السميع دغ الله اريدن کے العلیم پوئے دے ہمیشہ و ای یریدو کہ دے کافر و ارادی و ای یریدو کہ دی ارادہ وکڑا کہ دی ارادی ان دی خبر یخ دو کچتا دوکا کی فا ان پس بے شکا حسبک اللہ ستا دا پارا اللہ کافی دے حسبک کافی دے تالرا اللہ و اللہ هو الذی اللہ غزات ایدکا کہ تی مضبوط کڑے بنصری پخپل امداد پخپل نصرت پخپل مدد و بالمؤمنین و بمؤمنانو و الفا او محبت اچول اللہ بین قلوبهم دی پزلون کی دی مسلمانان و پزلون کی و الفا او الفت محبت و الفا و اللہ محبت اچول بین قلوبهم دی مسلمانان و پزلون کی لو انفقتا کتا خرچ کڑے وے ما حغص فی الارض چی پزمک کی دی جمیع انٹول ما الفتا بین قلوبهم تا با دی پزلہ کی محبت نوے اچولے لو انفقت کتا خرچ کړه وی نبی علیہ السلام ما هغه سفی الارض چې پزما کې دی جميعا ټول ما الفتن تاب محبت نه وی چولې بین قلوبهم د مسلمانانو د زلونو په منځ ولیکن الله لیکن الله الفا محبت واچو بینهم د مسلمانانو په منځ کې انه بیشک الله عزیز زورور دی حکیم او محکم کار والے دی حکیم حکمت والے دا اللہ جل شانہ دے آیتن و مبارکوں کے سمزامین دی داغی تذکرہ کے اوڑیر اہم دی یو مضمون ضروری اغا چکم کنسپٹ آف پاور دے دی دین اسلام جسے تمونگا تیارے وائیو دے جنگ دا آغی نظری اللہ جل شانہ پیش کی داغی دعوت ورکی داغی تعلیم و داغی ترغیب ورک دویم اللہ جل شانہ دا کافر سره د صلح سو اصول لی په هغې بنیادو باندې به ته صلح کولی شي د کافر سره ناغه ذکر کړي دریم اللہ جل شانہ د خپل احسان یو تذکرہ کړي ډیر لوی احسان چې هغه د مسلمانانو
خپل منځ کې محبت دا درې مضامین ذکر کیږي. الله ړومبے مضمون ذکر کے اللہ فرمائی و اعدو لهم استطاعت من قوه دې کافر خلاف چې ستاسوونه وس کیږي هغه عمرزان تیار کا و اعدو برابر کا تیار کا مستطاعتم لهم دې کافر خلاف لهم دې د پاره یعنی دې خلاف مستطاعتم څومره چې ستاسو وسی من قوت د طاقتنا و من رباط الخیل او تیارول اسنو دا الله جل شانه د بدر تذکره ده. په بدر کې مسلمانان هغه بغیر څه د سامانه بغیر څه د اسلحې نه بغیر څه د آلاتو نه ورغلي وو. نو په هغې کې یو ضروري خبره او ضروري حکمت او اهم حکمت هغه دا هم چې دی داسې بغیر د آلاتو نه لاړ شي دلته نو دې ته به د روانو جنګونو دپاره پته ولګېږي چې په جنګ کې څه څه استعمالیږي او بیا به د هغې مطابق تیاری کوي. نو الله جل شانه د یو څیز اهمیت چې هغه اسلحه ده یا د جنګ دپاره تیاری دی او د هغې دپاره څونه ساز و سامان لګي د هغې چې کوم ترغیب دی او تعلیم دی الله جل شانه دې ته مخې ته کېښودو. په کوم حالت کې کله چې دی د بدر نه واپس شو او پته ورته ولګېږي چې موږ سره خو هلکه توره نه وه موږ سره خو هلکه غشی نه و خلک په جنګ کې دا چل کوي خلک دا کوي دا کوي دا کوي دا کوي دا ورته الله په جنګ بدر کې وښوده. او که دې سره مخکې نه دا هر څه چرته وی نو بیا به دې داسې کړی وی نه بیا وی کړی. دا یو اهم پیغام دی دې امت تپاره دا صرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته نه وایي بلکې دې زمانې مسلمان ته وایي چې ستا نسونه کیږي د کافر خلاف پس کې د هغې خلاف چې څومره جنگی سزونه دي چې تا په جنگ کې فائدہ درکې یا په جنگ کې نه بس چې سورب دو نشي چې کافر پتا باندې چړ نشي راتلې داسې ځان تیار وساته بس هغه هر څه دی هغه ستا ټیکنالوجي ده ستا ساینس دی ستا آی ټی ده لکه دا یو ضروري څیز دی په دې زمانه کې د کمپیوټر علم دا یو انتہائی اهم څیز دی صحیح ده. او زما په خیال کې نور قوتونو نه زیات په دې زمانه کې چې کوم قوت پکاریږي هغه دا قوت 60-70% 60-70% چې نن سبا جنگ کیږي په دې سیس کې موږ ډېر وروسته یو په دې سیس کې ټولې دنیا نه په دې کې محنت پکار دی ډېر زیات. زموږ بدقسمتی ده چې هغه سیس چې هغه اعلی جنگ وه لکه آلی جنگ دا مطلب نه چې خامخا به ته جنگ کې په هغې باندې خپل دفاع او خپل حفاظت او کافر ځان ته نه پرېښوده چې هغه په تا باندې چل راشي د هغې چې کوم آلاتو که نه په هغه آلاتو کې چې کومه اهم آله وه کمپیوټر او یا کمپیوټر ساینس دغه علم وو دا مونږ صرف د ځان دپاره د نوکری یو سبب ګرځولی دی په دې به مونږ څه کوو نوکری به کمپیوټر ازده کا لکه ډېر ښه چانسونه راځي اپلای به وکړي یو ځای کې به ایڈجسٹ شي کار به دې برابر شي. حالانکه دا انتہائی حماقت ته چې یو انسان یو فن ازده کوي انسان یو علم ازده کوي او دا فقط ته پیسو د پاره ازده کوي پیسې به راځي دا خو یو سیوایي سیز دی ته چې نوکر نه وي نو پیسې نه وي خوراک نه و رزق نه و هر څه برابر دا خو صرف د یو سهولت سیز دی چې نوکری ملاو شو پیسې رالی بس خیر دی ټیک ده سب بده خو نه ده جایز کار دی بس ښه کار خو خامخا علم هغه د دې دپاره کول او بیا د کمپیوټر علم کمپیوټر ساینس هغه د دې دپاره کول چې زه په دې باندې پیسې ګټم دا ډېر نامناسبه حرکت دی. دا انسان د خپلو دماغو د روشندانونو او د کړکو د کلاولو دپاره کوي چې اصل مقصد زه وپېژنم چې دا سیز زه زده کوم دې به فایده صحیح ما ته بیا څه فایده یي دا خو ذاتي مفادات شو دا دونه اهم نه دي معاشرې ته بیا څونه فایده یي زما ملک ته بیا څونه فایده یي مسلمان ته بیا څونه فایده یي دا اهم خبره دغه شان په هر علم کې. او زموږ نقصان وګوره چې خبره هم دې ته راکوزه کړه چې خلکو به آی ټي وی سو سو کاله بیا پې لګول اوس سره له ډی آی ټي ده دا سیز چې خلک ازده کوي د دې په شا باندې یو ډېر لوی مقصد موجود نه. هسې دا خبره مې کوله چې آلات ته جنگ
آلات تخبل دفاع پا اغی کی یو اہم ترین آلہ چې په اغی کی مسلمان له محنت پکار دے غدا دے چې په دنیا کی 60 او 70% کار په کمی اوسس چلی گی پا اغی کی دے دونه محنت کی چې دنیا نه ډیر مخ کې لاړ شي خیال اندے جنگ بدر نه پس چې دا آیت مبارک راغی و اعدو لهم ما استطعتم من قوه استاد چې سونه وس کی ځان برابر کې د کافر خلاف بل طاقت هم برابر کې ځان طاقتور کې مسلمانانو دې نه پس ډیر غټ محنت کړې دی ګورې تاسو ګورې دې صحابه نه پس چې څومره ادوار راغلي دي وروسته او بیا پایې کې څومره ساینسدانان دي بنیادی ساینسدانان د دنیا د دنیا د پاره څوک مسلمانو کې غیر مسلمو مسلمانو نو بنیاد د ساینس چاک دلې مسلمان ګلې دی مسلمان څه وکړه مسلمان بیا هم ساینس ته چا نه زده کوي د غیر مسلم نه زده کوي نقل له چا نه کوي غیر مسلم مسلمانانو ته چې کله په جنگ بدر کې فتح وشوه پکار دی چې په دې کې سستی راغلی دی ځکه فتح وشوه په چې الله آیتونه مبارکه نازل کړي چې ځان تیار کړي د کافر خلاف او په بدر کې چې تاسو ته کوم مشکلات استاد ذهن کې چې موږ سره ساز و سامان هیڅ هم نشته د هغې دپاره اوس محنت وکړو بیا د هغې نه پس چې مسلمان کلم راغلی او مسلمان سنجیده و نو مسلمان په ساینس باندې ډېر غټ محنت کړی دی او داسې محنت یې کړی چې دنیا یې حیرانه کړې مخکې تا اوس ته ما یو خبره کړې وه مونږ چې په ساینس کې او دا مونږ چې په ټیکنالوژي کې د غیر نقل کوو د دې یو وجه ده د 1741 یو واقعه مې ته ذکر کړې وه د عالمگیر په دور کې په دوو سیزونو کې زمونږ بنیاد برطانوي سامراج ایستی و یو دا چې زمونږ ټول مال او دولت برطانوي سامراج هغه له دې ځای نه وچلو او تر ننه پورې پشپون وایي یوه دویم زمونږ چې دلته کوم ساینس و زمونږ چې کومه ټیکنالوژي و زمونږ سره چې کوم علم و هغه هم رانه ویست د دې ځای نه وتختول ته بوت هلته ورسو انګلستان ته لاړو برطانیې ته لاړو هغې په هغې به نو څه پورې شپه نوی مونږ وایي چې ساینس زده کوي چا نه به زده کوي د انګریز نه به زده کوي هغه خبره په دې دور کې ټیک ته غلطه نه ده سهده پورې خو صرف مسله دومره ده چې ته دا راوباسا چې دا زه ولې د هغه محتاج شوی یم په ساینس کې زه ولې انګلینډ ته تعلیم لزم زه ولې امریکې ته تعلیم لزم زه ولې کینیډا ته ځم او غټ غټ لیکلي په بوډونو باندې چې سټڈی ابراډ بار ملکونو کې سبق وایي زیر وره دا ولې دې په شا بس وجه موجود مسلمان چې دونه محتاج شوی تاسو ته ما ویلو چې عالمگیر په دور کې خودونه دولت له مسلمانانو سره چې په سونو وزن کوونکي هغه عالمگیر کینول چې تاسو وګورئ چې زموږ په خزانه کې سونه سره زر دي شپږ میاشتې هغه خلک لګیا وو دغه سرو زرو وزن یې کوو شپږ میاشتې پس ته خزانې نه راووت بادشاہ سلامت ورته وشو کار برابر شو ام تلل وایي نه جي وایي په شپږو میاشتو کې د خزانې صرف یو ګوټ وتلو یو ګوټ هغه ته بس قلار شي دې خزانې نه دا د تللو نه ده سرو زرو نه قلار شي هغه سرو زر څه شو هغه چېرته لاړه خو چې ایسټ انډیا کمپنی راغله هغه ټول نه چوټلو وی وړل اکنامیکلی مونږ تباه برباد کړلو علمي لحاظ سره مونږ برباد کړو په یو مدراس خار کې د هندوستان په هغه زمانه کې چې ایسټ انډیا کم نیل تراله سلور نیم زره مدرسې او جامعې وې پکې څومره جامعې مدرسې نه مدرسه صحیح جامعه دا مطلب دی چې د کمې ادارې نه یو عالم او محدث او فقیه په فارغېدو د اقې ادارې نه به یو انجینیر او ډاکټر هم فارغېدو دا یو ځای وو دښمني زموږ په منځ کې واچوله دواړه جدا کړل دینی او دنیاوي تعلیم دا یې جدا کړ ملا او مسټرې هغه جدا کړل دی یو بل نه او چې اسی علم دې ځای نه وړو وایي کتابونو د تاریخ دا خبره ذکر کړي چې کله ایسټ انډیا کمپنی راغله او دولت خو په خپل ځای باندې د هغې سره زموږ کار نشته خو اصل کې خبره زموږ د ساینس وه زموږ سره ډېرې غټې لایبرری وې په هندوستان کې په بر صغیر پاک هند کې ډېرې غټې لایبرری وې دې انګریز د هغې نه لاسونه چاپېر کړل او چې کومو کتابونو باندې دی پوهېده او د دې ته فایده وه او ټول یې ویوړه انګلستان ته او کوم چې نو په کار کنه او یا پوهېده پېنه هغه ټول یې راواغسته بحیر عرب ته وغورځول د کراچۍ سمندر ته وغورځول او تاسو ته پته شه تاریخ لیکلی دي وایي دومره کتابونه یې ضایع کړي وو چې هغه په سیه لیکلی شي وو 50 کاله دریاب هغه رنګ بدلو د سیه د وجه نه 50 کاله یوه
د دین علاوه نور کتابونه پادشي وغه دریاب تنو 500 کال پوری صرف اغه خزولی حکم چلته ځان سره وړو چدا په زمو پکار راشي خو به پکار رانل او اغه ساينس او اغه ټیکنالوژي او چېغه مسلمان په دې مهنت کړو په سلور 1500 کال کې دلته مغلیه دوري حکومت اغه سي زمو نه یوړو او اوسه پورې هغه په هغه دواړو ځینو شپن وای او مسلمان دا سوچ نه کوي چې دا د ما سره څه چل کړی چې زه د محتاج یم ټول عمر خدای ما ته محتاج پاتې شوی زما ساینس ته دی محتاج البیرونی ته دی محتاج فارابی ته دی محتاج قطیبه ته دی محتاج ټول ته دی محتاج امام رازی ته دی محتاج داسې چلو شپم له خیر مختصره خبردارې چې مونږ د هر سیز نه ګپ جوړ کړو اوسه مقصد مونږ نشته د زموږ د علم او زموږ د تعلیم پیسې ګټل زموږ صرف مقصد دی هغې نور هم ډېرې طریقې دي اسې په تعلیم باندې بیا خپل وخ ضایع کول نه دي په کار خا الله جل شانو فرمایي و اید دو تاسو تیار کې له هم د کافر خلاف مستطاعتم څومره چې ستاسو وسې من قوت د طاقت نه مکمل تب خپل دا انفرادي طور باندې م اجتماعي طور باندې انفرادي طور باندې م انسان ځان تیار ساتي چې زما جسم ټکی زه منډه والی شم نبی کریم صلی الله علیه وسلم د قوت ټکی راغلی څومره تاسو قوت تیارولی شئ نبی علیہ السلام فرمایل په ممبر باندې درې پیرې الا ان القوت الرمیو الا ان القوت الرمیو الا ان القوت الرمیو تیراندازی چې کوم ده غشی شتل چې کوم دی دا اصل قوت دی انسان د ټارګټ خودل ځکه احادیث مبارک بعض روایتو کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې خپل اولاد ته اوسو سيزونه وخایې دا په تاسو باندې حق ته د خپل اولاد لمبو ته وخایې السباحه لمبو به ته وخایې الکتابه لیکل به ته وخایې نبی علیه السلام فرمایي او بل الرمی ټارګټ به ته وخایې چې ټارګټ پسند وګړي دا الله جل شانو دا د انسان انفرادي طاقت ته قوت ځان خپل صحت برابر کا حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایل چې هغه مؤمن چې هغه مضبوطي دا هغه مؤمن نه زیات ته الله خو ته کم چې کمزوري خپل جسم برابرې هغې له طاقت ورک د دې لپاره چې دی بل اوس منډه والی شي د دې لپاره چې د کافر مقابله کولی شي دا خو انفرادي او اجتماعي دغه چې کم مخکې ذکر کړو چې اجتماعي سوچ موږ له پکار دی څه کول پکار دي په دې زمانه کې ښه خبره ډېری خو بیا سبق پاتې کېږي واعدوا لهم ما استطعتم من قوه تاسو د کافر خلاف تیار کې څومره ستاسو نه کېږي څونه ستاسو وسي ښه د خپل وس مطابق ومن رباط الخیل او تیارول له اسونو تړل له اسونو خیل اسونو ته وایي اسونو ته اصل کې دا طاقت چې کوم الله جل شانو ذکر کو چې تاسو کې تاسو ځان تیار کې د کافر خلاف دی خو اسونو تیارول بس په خپل رااله پکې خود به خود رااله پکې نو اوس دا ځان له تذکره دې د پاره وکړه چې په هر دور کې د اس انتهایی زیات ضرورت یې چا دپاره د مسلمان دپاره په جهاد دې کله د کافر خلاف جنگي اوس هم داسې علاقې شته چې فوج التزی بغیر د اس نه نشي تلینه هیلیکاپټر تللی شي نه جازو نه تللی چل ځکه الله جل شانو د دې اهمیت سي او ځکه امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په دین اسلام کې د اس غوښه حلاله ده امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ بیا هم په دې فتوا ورکړې وي ناروا دي زمونږ امام سے وجه سدا هغه وی آلات جهاد دي د مسلمانانو د جهاد آله ده دا به کمی نه دا به سی واقع ځکه الله امر رباط الخیل همیشه به اسونه ساتي او په دې کې عجیبه تذکره دا کړې ده امر رباط الخیل بعضی مفسرین و حضرات چې امر رباط الخیل نه مراد ده ربط وی تړلو ته الخیل وی مؤنس اسونو ته اسپ ته نو اسپا د هغې دپاره ضروري خبره داره چې دا دې په ځای وتړلی شي چې صحت یې ښیي نو دا به نسل د دې به څه کېږي هغه به سیوا کېږي او کم چې نران اسونه دي نه هغه به څه کوي هغې نه به منډې وباسي ځکه پکار خو هغه راځي دا کم پکار راځي هغه ډېر پکار راځي نو دا به ورته وتړي نو بچو راوړو ته به څه شي رباط الخیل ربط وی تړلو ته الخیل مؤنس اسونو داسې توجیه مفسرینو حضرات دا ټولې خبرې بس رالې چې څومره طاقت ته مسلمان د هغه وس کېږي دی ځان برابرې خپل طاقت ته برابرې نه الله جل شانو فرمایي د دې ځان د تیارولو او د دې طاقت ته ګین کولو د دې فایده وسې ترهیبون به عدو الله و عدوکم خپل دشمن هم پې ویروې د الله دشمن هم پې ویروې د دې لپاره الله جل شانو داسې زونه نه ښیي چې زیب او کافر به چېرته ګورې په مرای کې بوله تور نه باسي الالې به د هغې خلاف چې څه کې بس هغه به کې هغې ته به نقصان رسې نه الله جل شانو انسانیت تکلیف د هغې ترغیب چاله نه ورکوي
اصل کې الله جل شانو چې دا دونه ترغیب مونږ لرا کو چې ځان تیار ساتي تیار ساتي دې لپاره چې دا کافر د باندې بیا چړ ناراضي څنګه چې په بدر کې پتاوس باندې د مکه مکرمین روان شول د مدینه تر بس را دا سی بیا دې نشي کولې ځان تیار تیار ساتي اسانه ده ترهیبونه چې تاسو وی اروي چې تاسو وزغلوي وی اروي به په دې محنت سره په دې ځان تیارول سره عدو والله د الله دشمن و عدو کوم استاد دشمن دا پی اروي دا پی چې دې تیختو کی خو اخرین من دونهم او نور خلق د دین علاوه لا تعلمونهم تاسو نه پیجن خو الله يعلمهم الله پیجنی دا خو دغه د کفار مکه دا ول جداد الله دشمنان دي چې دا او تختی تاسو بزان برابر کې جهاد تا تاسو ټیکنالوژي او ساينس هغه به دې حد ته رسېدلی چې دی بس تاسو مخې نشي راتلی بیا الله فرمایي صرف دا نه ګوري چې څومره ستاسو دشمنان دي الله یې پیژني ځکه د مستقبل علم الله ته دی خو تاسو یې لا نه پیژنئ لکه منافقان شو وروسته به راځي یهودیان شو راځي او په تاسو باندې عیسایان دي راځي او په تاسو باندې د اوس نه الله جل شانو فرمایي ځان تیار ساتئ دې خبرو و آخرین من دونهم او نور ډېر خلک به پې وزغلوي لا تعلمونهم چې تاسو یې نه پیژنئ الله یعلمهم خو الله یې پیژني بعضی مفسرین حضرات په دې باندې یو ناشنا کلام کړی دی چې دا الله جل شانه هغه کافر جنات یادې سا کافر جنات یادې ولې مخکې الله جل شانه تذکره وکړه چې تاسو اسونه ساتئ ځان سره څه اسونه ساتئ ځان سره او تاسو ته پته شته په کم کور کې چې اسی دې کور ته جنات چرته نشي راتله یریږي نو هغه دشمن دی چې ستا کور ته راځي تا ته نقصان رسی نو الله جل شانه فرمایي کم دشمن دی چې تاسو نه پیژنې هغې دپاره اسونه تیار کړې دی به تختی یاست مسله اسانه شو د دې د آواز نه شیطان لري تختی جنات لري تختی دې د آواز نه ښه صحیح ده خیر داسې مفسرینو حضرات یو توجیه کړې ده الله فرمایي وآخرین نور ډېر خلک پې وزغلوي من دونهم د دې کافرونو علاوه لا تعلمونهم تاسو یې نه پیژنئ الله یعلمهم خو الله یې پیژني وما تنفقوا من شیء فی سبیل الله وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى اليكم وانتم لا تظلمون تاسو دا الله په لار کې څه خرج کوي دا غي پوره بدل به الله در کې او تاسو سره مسکه نه کیږي په اجر کې او په بدل خه کتاب لیکلې ده په دې موضوع باندې او خه کتاب لیکلې ده په دې باندې ډیرو صفو باندې مشتمل دي دوه کتاب لیکلې ډیر زبردست دي آیت مبارک بار چې قران ایک کانسپټ اف پاور او قران ایک کانسپټ اف وار دوه کتاب لیکلې ما سره دي انگلش کې دی انګریزی کې دی صحیح ده نه هغه کتاب که څوک په انګریزی پوهېږي بیا ګورې ځانله صحیح ده نو الله جل شانو فرمایي چې وما تنفقوا من شيء في سبيل الله وس الله جل شانو مزید ترغیب ورکوي چې هر یو څه چې تاسو د الله په لار کې خرچ کوي ځان له به اصلي کنه ځان له به کلاشن کوفلی کنه ځان له به بوټانه لي کنه جهاد تیارې بکې دا څومره څیزونه چې تاسو د الله په لار کې خرچ کوئ الله فرمایي دې پوره بدل به درکوم او ستاسو نه به کمې چرته نو پوره پوره بدل وي ښه حدیث شریف کی راضی کم انسان اس اساتی پدی نیت پاندے اساتی چدا بزما پکار راضی پ جہاد کے کافر و خلاف پ جنگے گم دا اللہ دا دین دا غلبے دا پا ریزان سر اساتی دا دے کا خارش ندی خیال ہم دے دا دے چکم ابری دا دے چکم گیا گانی دی دا دے چکم اتو تا بداوک ہے اللہ جل شانو بدا ٹول دا قیامت پا رستا دا نیکو پتہ لگیا جے دا ٹول بستا دا نیکو پتہ لگی دا حدیث شریف دا الله جل شانه ذکر کوي وما تنفقوا من شيء في سبيل الله دا الله فلار کی تاسو څه خرج کوي يوفى اليكم تاسو ته پوره پوره بدل درکړي شي او انتم لا تظلمون او تاسو نه مکمه ونه کړی شي ظلم معنا ارزه کې ظلم نه دلته نقصان معنا ده کمه نقص نقص بیا الله جل شانه دلته خو یو تذکرہ غو یو مضمون ذکر شو دا کافر خلاف ځان تیار کړي ورپسې آیت مبارکه کې الله جل شانه یو بل مضمون ذکر کوي و ان جنحوا للسلم فجنح لها وتوکل على الله انه هو السميع العليم الله فرمایي کدا کافر دا اوس تومان او شیر غلطی را نه شوی دي او دې چرته صلح ته محتاج چې موږ سره صلح وکې نو بیا خیر تاسو سره صلح وکې او ان جنحوا للسلم کدي خپل امن د پاره راټیټي کنه تاسو سمو آیت تاسو سره صلح وکې او توکل على الله او توکل بچاو کې اللہ جل شانو باندھو کہ انه هو السميع العليم اس کے دا کافر ستا خلاف چرتا منصوبے کی او دا قصد دے راضی تا سر او چل سر کے ستا خلاف منصوبے کڑی چرم بو سر ظاہری دوستانو ساتو نور بے وو دا سی کہ اللہ فرمائی خیر دے اللہ فرمائی تا سم نشی وے انه هو السميع اللہ دی دا منصوبہ اور علیم دی پزلون کی ستا خلاف سدی اگے بانے پوے دے اللہ جل شانو دا نبی علیہ السلام تعالی اللہ فرمائی مون تنو الا فی الحال عرض ہے کہ بزان فٹ نہ کے ہر آیت مبارکہ بزان تن راولی ولی نبی علیہ السلام تو وحی کی دا کدی ستا خلاف منصوبہ کئی زبد خبروں ماں
او نن سبا چې کوم منسوبه کوي نو به مونږ کې څوک پیغمبر نشته او نبی علیه الصلاة والسلام نه پس بل څوک پیغمبر راتلی شي د قیامت پورې نشي راتلی بل پیغمبر. دا هغه وحی سلسله خو بنده شوې ده، نو اوس په دماغو نه کار لی قرآن بک دې مخې ته او بیا به څه کوي دماغو نه به کار لی خا او انجناحو کدی راټیټیږي لسلمې ستا للسلم صلح تا فجنح لها نتم مائل شدیتا و توکل علی اللہ او توکل پا اللہ بانی کوا انہو هو السمیع العلیم اللہ جل شانو او ریدون کے دیو پوئے دیو این یریدو او کہ دی ارادی ای یخداو کہ جتا دوکا کی پا دی اخبال صلح کی تا دوکا کی واس پا دی اخبال صلح کی نفا ان حسبک اللہ استاد پار اللہ کافی دے هو اللذی ایدک بنصر اللہ جل شانو اغزات تیستا امداد کڑے مخکنم تی مضبوط کڑے پا اخبال امداد سر و بالمؤمنین او تی مضبوط کڑے پا مومنانو سر دا اللہ جل شانو فرمیات ساتھی زمون دا پار اصول سے دی دا خود نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا پار اصول جزا بتا توہی کم دا غی مطابق پا چلے گی اس کے دی صلح کے دا کافر تو سر صلح کا خیر زمون دا پار دے مسلمان دا پارا صلح اصول دا دی چی پا کم وقت کے دیتا پا صلح کے حکمت کاری پا وقت کے پا صلح کے چی حکمت و تنخ کاری صلح با نکی بیا صحیح دا اور نہ دیو مسلمان دا پارا دیو کافر سرا اللہ سکال پوری صلح جائز دا اللہ سکال نمخ کے مخ کے بس خپل صلح و اگریمنٹ ختم ہی دا کافر سرا اللہ مسلمان دا پارا جائز نہ دیکھا اللہ سکال نمخ کے مخ کے خپل سکے اگریمنٹ پا ختم ہی دا کافر سرا دے اللہ سکال پوری اگریمنٹ نشی کولے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا اہل مکہ و سردا سے کڑو اللہ سکال نمخ کے مخ کے خپل صلح ایسا کڑوا ختم کڑوا زمون د پاره دغه اصول فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين نبي عليه السلام تم يارك تا تغزو وحي کوم نبي عليه الصلاه والسلام استاد پاره خو الله جل شانو کافی دی الله جل شانو تم مضبوط کړي په خپل امداد سره په مؤمنانو سره یو دا چې الله جل شانو د خپل طرفه امداد کو بل چې مؤمنانو سره یو ځای کړتا سره اے ذهن کې دا راځي چې الله خپل امرست او بیا د مؤمن سره ضرورت دی نبی عليه السلام ته کنه دا سینه ده دا اصل کې الله جل شانو دوه قسم امدادونه ذکر کوي یو امداد هغه روحانی دی یو امداد هغه مادی دی ظاهری دی پوهیږي دا الله له طرفه چې کوم امداد دی دا ماوراء الاسباب دی دا اسباب د باندې باندې خبرې دي اسانه ده او دا روحانی څه دی امداد دی او د مؤمنانو چې کوم مدد دی نبی علیہ السلام سره داسې دا جسمانی او مادی او ظاهری دی او ما تحت الاسباب ځکه الله دغه دواړه ذکر کوي بیا الله جل شانو فرمایي دا خو آیت مبارکه ډیر زیات ضروری دی پری بیدو پدیزے صحیح ہے.